تاني خو خشايد غلي غلي دي بالكل استغلتها خبرنا كي كان انا تسك أغدر تسك تاع بقى أختي، مزوري ده أغدر تاع أختي خير ده دبر تاع نظر بتاكم. دير خو خدي تبش ذيك معايا شيء خو خشي ذي بعث الكوم اقوري سيد ذا تكلم مع سيلكو در تبقوا وين باكامانسكي سيد سيد اور بدر بعمل أغرب بلد ورطول بدر تاع مكة بقى أختي أغدر خي إنسان دي جان ماسر بس ماسر بغش بقي كم ذكي كاغان كي كاغان قلت يبو زمدان سرا واو روكي دبل تاب تاب تيس كي دير خا تش داس نص نص نفال بوريجي خكولي لايت ميوزيك بلا جدالي يا خكولي او بو كيديش بيها شوغران كيشبو وكيوا اور بس يو افتا مصر بحري زويا بالكل كوكو بلاي ترى زويا ويلكم زويا ده سكار ده نتوه ولا كده جيمي كده كلام جيمي كي خلق كوتو كي اچولي او يتري لگولي دي او تچ كم ده تبا برا ده غطا خيجي ده واوري لا استاد ورزان روح نده خواه نه جان لکه یو بل سره به بالکل بابل یو کنه خوځیږو به نه یو بل نه چې خوځیږو ایله به مې یخنی کېږي بیا به غاړې ورکوو یو بل لسو والا یو ګل قربان چا سره لسو والا یو ګولی هغه غټ سره یو ګل پکې ولې قربان ټول یو ځای لسو والا ګل ملوان یو دې ته غټ خو ګل بلاوتي قربان یو بلاوتي غټ بلی ګل ښه اه کنه زنده کوډه را باندې باد سوره شو نن ما ډېر بوره حالي زنده بقى باد زنده باد زنده باد ویلکم دے زویا ویلکم زویا خان ویلکم قربان ټول یو یار لیډ ورکې پلیز ډبل کې پلی وکې یار پلیز ته دی خو بایس نیول دے ماشاء الله زویا دا په چا جوړ کړی ما ځله پرې دی خوخه دا کنه الله دې مل شنګ بیا او یار پلی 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 ډبل کې پلی شاه شاه سره شوې درګي شاه او کدي 12000 یو جټکا و وای کو 12000 وړ والا غيو ټم کوي والا نور به ولا غيور نه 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 بچی نه ڈبل کی پلے یار ڈبل کی پلے ڈبل کی پلے ڈبل کی پلے پلے یار پلے خدا یا پاک پلے پیو کی غیبی بھی پلے ہو کی اللہ غیبی پیو بقو باسی تھی جو پلے ہوشی ڈبلیو ایم ڈبلیو ویلکم قربان وعلیکم السلام پلے یار پلے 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 زمان خو خدا کنا پر ہیزن چیز پدی پنشمنٹو کا مردیار دی باندی 12000 والا جھٹکی والا ٹمکو ہوا ہم اپنی خدا دی بیخو باسا پریدہ دی سوکڑا راسر دا یو ما زړه دی یاران یو زړه اوکي در یاره ته لږ ورشه هلته تور ته ویمه دا یو کیس لیول الواز در دي کنه دا پتا سم غرق دی مینوال دی ما سعید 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 خوشاله اوسې الله دې ژوند دې لره زړګي الله دې د غمونو نو ساته چې تا مال دونه ریسپیکټ کو دونه مینه محبت او تا ما ته پلی وکړه قربان ډیره مننه اغه وی وی دا وجه دا کنه چې تغټه ای زکه الله دې دوانه جان خسته ک الله دې ډیره تیره در کی خود خیر او برکت الله دې د انسان د محتاجینو ساته خدا یو زړه دا 21 لیول والے دې او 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 څه خدي وکسر سل تر ای اغه 7000 والا واټ والا چپ ورک یو زړه دی نمړ د شهراته مو وایا من جننه باندې ای ډی بین کلا کنه راته ویل وی خوله د سیکا او خوله د سیکا نو زه خو نه پوهیږم ما به خوله د سیکا او د سیکا نه کړه هغه ټای ډی می بین شو پاتې شو لکه کوله خو د خوله ای پی بین د خوله پکې د سیده سینه کې دته دته هاو کنه خوده می دی وای تا دې کول ما ته ویل جبرو با سو دشي کو دشي کما بيست را وستا بس دزي شي خطا پرې وته اوس دې ته ناس تم پدې کې وی ورزم نشته لري لري را لشتړې بو اے خبر کوم زما یو مرګ لري زفر دې کنه اغه وی ما تم دوا وکړ زدي منوال يم وی غټه خزه غټه خزه دې مړ ځان لو دې اوخه کم کنه شکر دې زما خو وخوې اندې دې ځان لپاره وخه کوم را کوم دې دا ما ځلو واله وای کنه واه واه اې څه خبره ده کوم چې چې دوا وراته کی ها نه چل بابا ویلکم دې دا پرته دوا وک کنه کوم دې زفر هغه دې د دې مینه والی ولی ما څه ګناه کړی ما ته دوا نه کی 23 لیول دې ولی ته نو کوم الله ک 23 نه ک 0 لیول لیول څه زما څه کار نشته الله دې د غمونو د بیمارونو او ساتي ولا نه دوا خدا ده امين ثم امين او بیا دې ول الله خسته خسته غټسري غټسري زامن ورکی امين
خكلي خكلي خيستا خيستا مننا وي غطري شي وركي بغرا دو وي جهان غطري ده مننا الله دي دوانا جهان لا يبقى خيستا غطا خطا كبيرا مننا غالم بيا غم غطا خطا غالي مزما خور ده سما خيستا را غطا را كشرا خبرك هو ده غير بانيشمنت بسوده أمّا وأنت قتلت بتشبه شاه مسعود شاه تسلم سعود يا بي شاه سعود خان سوري خبانش يكون أمي غلط غلطتي زرت صرف شاه شعبي أم بورا نوم دين راضي يا ليد ورك أي كنا شيرا باندي هو بيرا ديتا كي كنا كي يا وي خلو ولدي كم ولا كي بيا كده تشلو ده بيا وي بيا خلو تشلو سبا يلا تو بنا نا بيا مي خلو بوسكرا بيا مي خلو حتى قد يقولوا على خبرك وما بريش من بسودة بنشمن بسودة ولا تدل تنوي راغلي سا لا زرقيت توكي تقول سي خيستا خزا وكم جي تي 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 انت وابا توكي كيخو چه بلا دينية لك انا بي برا تاغ بلا خيري كي بنشمن بدبا نغلق دارا تاتي و جيمو غطا إذا تاصل غطا خزاكم تنشكا ولي وزبا دل پزيمو واري كو نچ ما ور لو نقلا مال دي مختور کی پخر می دي سور کی تق غزه کی ولا کوم غټه خزا صرف دي مال گیر خر مین نه شوله تا خر نه شوله استخف او گدی دي صبر کو خر ما وډي او کتا وډي مینا والو پلیز دا گیم را توین کی پلیز سی چلو کی پر ڈبل کی بوستر لگا و یار ڈبل ٹیپ من نه من نه شا ویلکم نه بد هانه من ز شاء الله دي زما او خیر کر خیر السر خورکی دو جهان من نس شو خورکی ټوډیو ز قربان ډبل ټاپ ټاپ کې ډبل ټاپ خدا وي خدای راکی بیا بیا بچو سوال کوا وای مړی وای چې خدا مړی خدای دې بچی به کم دې راوړه ما خزی دې لري خزی شته ډبل ټاپ ټاپ ظالمی دا غټی خزین تا ګران کړی اوس ښا نه نه مړی دې ګران ټماټر نه وشته تا ګران کړی تا خلکه خلکو د خلکه اوبر اوستې دې غټه خدو ته د پاره دا ولی نو غټه خزه خای کله مړې سلیم ما وچه خزه نه کوه قسم مې بدې سلیم اوله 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 سلیمه یو زړه راوله تا نظر شم یو زړه راوله سلیمه چې اوس دې دا بوم بوم بلا کوم ای بوم بوم دونا غټه نو دونا دومره زړه مې ده دومره زړه زه سوازم نه دا زړه دې ډیر غټ نه ده زما دونا زړه دی الحمدلله لکه لا ما ته کار نه شو تمره غټ دې سکرین دونا زړه مې تو خان دی تا ډیر ورانه کنه یو دل سواله ګل پکولې قربان لسواله ګلو لسواله ګل لسواله ګل لسواله ګل لسواله ګل شاکه ناست قربان لسواله ګل لسواله ګل شاکه ناست زړګی لسواله ګل لسواله ګل لسواله ګل لسواله ګل یو د سواله ګل یو د سواله ګل په چا سره یې پلیز سليمة سوق نشترى سرقة انا سليمة لسوا لقول لسوا لقول لسوا لقول لسوا لقول سليمة غوري لسوا لقول لسوا لقول لسوا لقول لسوا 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 سليمة أولى لسوا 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 مشتاقة ويلكم درتا مشتاقة كما لوبا وشكنا سليمة تبسبو ماتش مشتاقة تقول لكم لوبا وشكنا تبيا كم خوالا هاري ديبا ويلكم قربان مشتاقة تبيا كم سولانا نواتي خبرك يوم نروى لو بشوروا تاتا ما ديرا مزيدارا لوبوا ولي عمري په انګلیش کې خبرې کولې په انګلیش کې خبرې کولې ملدسي یي لکه غوا ته چا چانټې واچې و ټانټې وچې شي دا ویډیو کا نه راځي ته مرو کوم کوا نه نه چې اوس لکه ښایسته ښځه یو خبرې کوي نو بیا هم ښه ښکاري چې اوس زما په شانتې شي او خبرې هم کوي او انګلیش هم وایي او انګلیش کې هم کنځلې کوي نو پوه شوې نو بدې ښکاري خوند نه کوي چې کم از کم په خفه کې خو یې مخ ښکاري که نه او نخرې کوي بیا هم مزه کوي او ګیلاده چې کوي ورې دلته اوس څه شی وښیې ورې څه شو ولې ښه د چې لا دا شی مې څه شو غرما د وریځو بلا دی واخلم اورنګزیب تا نه زار شم او چې لا دا شی مې او خبر يم کوي د دې څه بس کې کم تا کې بیا چې زنده باد اورنګزیب خدای ګو چې دا چولو نه به موزي بدر کې به وچه شي
ده بل تاخ نموزي ده بل تيب تيب كوي قربان نجي داخل ده خيستي ولقي نخري كي خوان كي نجي دار تشيلي للا كي بشانتي خزي ولا خكي نو مره مره د پروي کنه وي غټه خطه صبر کو غټه پر دا گیم ما وین کو کنه پټو کې کنه تعال د غټه خطه کوم په دې سات زفر کوم نه زفر ته ورځ دل بروټ تر سي خسته غټه خزر خو جوم خدای گو که ته کوش وي نو ماما لور دی و چې مال په دې مخ راتو کا هغه وي باندې چې نه دل راو خو جوم او نکاح دی و سره بس تاله مې او مټیان دم زماره طرفه پری دی کولی کاری دست استر کی خیست تری زرگی از ما خود اون اگر تپوز اره آه جنگی دل جی پی میں است مرتبا جنگی دل جی پی ام بالکل خدا داد چیز زل می دیر خیست تری وای وای زل دی سوم رده زل می دو قبر زل می دی اون سر بیگی خدا تاو شرمای زل دی تاو شرمای لکه تیگی ما کی نور سپاتی ری چیته ما تو به و شرمایگی حالا وای دو بر زل می دی تو وای دو بر زل می دی نو دخمنگا پختو که دیسی وای کنه وی دک کمرا زلم میره دوره خو خطا کی نو زلم دوم رای کنه نو زلو خود دیسی نیده سی خو اندوانا شوا زلم دیسی ای دما دوم را زلم دی خلق دیسی وی تا خوی دما دوم را زلم دی خدی چی دیسی دما دوم را زلم دیسی دیسی دیکھنی دیسی مالی ورکا شتلاسی شیئی زا پری و دیدی ورکا کا ورکا شا